السلام علیکم ملګرو ټولو ته ډېر ډېر سلامونه زما کلی کوټ ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رول او نن د خیر سره دغه ده دولسمه روژه ده بیا ازولونه شروع دي سه بیا پیشلمه وشوه دغه ده ازولونه سټارټ شو روژه بنده شوه ټولو ته سلامونه ازانونه لگیا دی بس اللہ پاک تیموی دا روجی و دا عبادات و خپل لر کی قبول و منظور کی طول دا جکم ندی در دا سلام اللہ مزمید حسین از غردی داود اللہ الطاف احمد نظیم خان نوید اقبال نومان رشید اشتیاق خان امداد ایمی نعیم اللہ خان وقار حسین نظر آیات پی پٹھان خٹک نوید اقبال اختر محمود مقصود حسین علی زمان دا فرام ناروے سلامون ٹولو دا اشفاق حسین عمر مائل خان مقصود حسین نچ خٹک فیروز اقبال خالد محمود انور زیب Yeah.